به نام حق و به یاد شهدا امروز جمعه 11 جوزای 1397 دیق بر گل یولسم دیالسا و نویم مطابقی اولی جون 2018 دی جون لوملای 2013 امروز صبح به طرف کمیسیون انتخابات رفتیم. در کمیسیون انتخابات فرما را گرفتیم تا این فرما خانه‌پوری شود و به عنوان کاندید مستقل در ولسی جرگه ثبت نام کنیم. اولین مرحله کارگزاری به اصطلاح آغاز این مسائل یک فرمی است که باید خانه‌پوری شود توسط 1000 هموطنان ما که تذکره دارند. این تذکره در کابل در یکی از مراکز ثبت رای دهندگان ثبت شده باشد و این نوع استیکر داشته باشد. به خاطر که نمره استیکر در فرمه‌ای که حمایت کنندگان در آنجا میدهند رسیده می شود. تنها چیزی که شرط است این است که صاحب تذکره در یکی از مراکز رای دهندگان در کابل ثبت نام کرده باشم، چون من کاندید ولسی جرگه از ولایت کابل هستم، همانطور که در 2 دوره گذشته هم از کابل بودم. من افتخار میکنم که با وعده هایی که ما دادیم در آن زمان، به شعارهایی که ما دادیم، به هیچ کدامش من خیانت نکردم. رای دهندگان را نفروختم، به آرمان هایشان خیانت نکردم. از زندگی مردمی که داشتم هیچ گونه تغییری در اینجا نیامد. همان زندگی که در آن وقت داشتیم فعلا هم داریم. در بین مردم هستیم، از مردم هستیم و در خدمت مردم هستیم. با هیچ وزیر و با هیچ مقام معامله نکردیم و رای هموطنان عزیز که به من اعتماد کرده بود، امانت خود به من سپرده بود، من به امانتشان خیانت نکردم. فعلا کارت رایدهی باطل شده، فقط نمبر استیکری و تذکره افراد لازم است. کمیسیون انتخابات فرمی را در اختیار هر کاندیدا قرار می دهد که کسانی که از این کاندیدا حمایت می کند این فرم را خانه‌پوری می کند. 1000 هموطن ما که دارای تذکره با استیکر هست می تواند که از یک نامزد حمایت کند تا این نامزد بتواند ثبت کند. بنابراین من نیاز به حمایت شما دارم. اول اینکه من این را در فیسبوک خود میگذارم. هموطنانی که خواسته باشند می توانند کاپی کنند و بعد با هموطنانی که دارای آرمان مشترک با ماست، اهداف مشترک است، عقاید مشترک هستند، یک افغانستان آرام، آباد، آزاد، مستقل و مساوی میخواهند با دوستای خود این فرم را خانه‌پوری کنند طبق معلوماتی که در اینجا داده شده و بعد برای من میتوانند بفرستند. با من تماس میگیرند که با آنها بیشتر در این مورد توضیحات داده شود. و دیگر مثل همیشه ما در سرک و کوچه و بازار و پس کوچه و در پارک و امثال هم میبراییم تا مستقیم با مردم در تماس شویم. اهداف خود را تشریح میکنیم، پروگرام های خود را تشریح میکنیم، آرمان های خود را تشریح میکنیم. هموطن ما اگر خواسته باشد آنها میخواهند که ما را حمایت کنند، بعد این فرم را خانه‌پوری میکنند. بنابراین من از شما هموطنان میخواهم که تذکره خود که استیکر داشته باشه ثبت کرده باشین در کابل، همیشه با خود داشته باشین، چون ممکن است در هر لحظه در هر جای با ما روبرو شوین. مثل همیشه ما در دسترس شما بودیم. من شماره تلفن خودم میگذارم 0799 33 53 16 یا 0744 38 15 14. هموطنانی که میخوان که در این مرحله اول با ما همکاری کنند برای حمایت از من و بعد برای کمپین با من تماس بگیرن، هموطنانی که بدون توقع شخصی میخوان که با من همکار باشند، فقط به خاطر خداوند، فقط به خاطر وطن، فقط به خاطر آرمان هایی که ما داریم، این هموطنان با من تماس بگیرن که ما برایشان توضیح میدهم که چگونه ما میتوانیم همکاری خود را آغاز کنیم. گران هیوادوالو نن جمعه ده زب نبجی کی دی تاکنی کمیسیون تطلیلی وم حتی دی ثبت نام فرمی واخیستم. دا لومړی مرحله ده. په دا مرحله کې اړتیا ده چې زر هیوادوال چې هغوی تذکره لري په کابل کې د رای ورکولو په مرکز کې ثبت نوم کړی وي. فرما ما ته ورکړی دی کمیسیون، دا فرما په فیسبوک کې واچوو
او تاسو کولی شئ چې دا فورمې واخلئ پرنټ وکئ او هغو هیوادوالو چې د موږ سره مشترک آرمانونه لري هغوی نه هم تاسو همکاري وغواړئ چې دا فورمې خانه‌پوري وکړي او بیا د ایمیل له لارې یا د مسیج له لارې ماته واستوي او بیا د ما سره تلیفوني اړیکه ونیسي هیوادوالو چې واقعا غواړي چې د ما سره د افغانستان لپاره د اسلام لپاره او د ولس لپاره همکاري وکړي د ما سره تلیفوني اړیکه ونیسي یا د ما د فیسبوک له لارې او یا د ما د ایمیل له لارې د اړیکې شماره 099 350 ګران هیوادوالو په دا ټاکنې د موږ اصول هم دا و چې په کوڅه و سړک و بازار و پارک کې ځو د ولس سره مستقیم اړیکه نیسو د هغوی سره خبرې کوو خپل پروګرامونه خپل موخه خپل آرمانونه د هغوی سره شریکوو بیا د هغوی ملاتړ غواړو هغه افغانانو چې د موږ سره یو آرمان لري یو موخه لري هغوی د موږ نه ملاتړ کوي بیا دا فورمې خانه‌پوري کوي ګران هیوادوالو که تاسو غواړئ چې د نږدې د ما سره وګورئ هره ورځ د 1 بجې نه وروسته د پارلمان په علاقه خانه ریاست 5 د دارالمان په سړک د کیور روغتون او یا د آمریکایانو پوهنتون مخامخ کې د ما دفتر هم التشته هموطنان عزیز که میخواد مستقیم من را ببینند میتوانند که هر روز بعد از ساعت 1 بجه در دفتر من در ریاست 5 قبلی الحاقی پارلمان سرک دارالمان نزدیک پارلمان جدید نزدیک قصر دارالمان ایستادگاه سناتوریوم مراجعه کنند در دروازه علاقه پارلمان روبروی شفاخانه کیور و پوهنتون آمریکایی است. تشکر از شما ډیر مننه یا شسین افغانستان ژوندی دوی افغانستان زنده باد افغانستان